لالچ سیوا شو په پیسه باندې غرور عام شو نه پوهه عامه شوله دلته نه شعور عام شو په خپلو ضبط وسایلو به مو خپل اختیار وي که په دې خلکو کې لږ فکر د منظور عام شو او شعرونه دي چې مسافرۍ کوم نو مسافرۍ شعرونه دي چې زندگی دغه وه چې ما قدغن وویسته او ته څه خبرې غریبۍ رانه سرمن وویسته د یوې پیغلې د ځوانۍ ازار مې هم واخیسته او له ما نه سا مجبورو هم په بل وطن وویسته کفن یې نه و پښتنو له یې پښتو کړې وه جو جنازه یې د هغې په ماسخوتن وویسته څو شعرونه چې استاز تړلی وم سرجي استاز تړلی وم د غیرو په نصاب پورې او ملا هره قصه تړي په عذاب پورې زه قسمت داسې د تیرو شاته ساتلی یمه چې ژوند مې لوستی دی د کرب او اضطراب پورې دې نه خبر نه دي چې دا د پرمختیا لاره ده د نن زلمي ملنډې وکړې په کتاب پورې ستا په جبین باندې دا تورې زخې داسې ښکاري لکه چینختې وي مچۍ په سور ګلاب پورې او زه مې د خپلو مشرانو کیسې یادې ساتم بچی خپې د غزوه تر خپل حساب پورې عابد ملنګه د خپل بار نه لاندې وزه ګله خلک تعلق ساتي د جی او د جناب پورې شعرونه دي چې رانه پډکه خوله خندا د لباس چرته کیږي دې زمانې ته مې د ستونزو احساس چرته کیږي دلته رشتې د روایاتو په قدغن کې کیږي رشتې د مینې د خلوص په اساس چرته کیږي د تنهایۍ شدت ته دغه د دروغو باور ستا د لیدلو تسلي په تماس چرته کیږي زما په سر کې اندېښنو سمې مورچې وهلي زما علاج د طبیبانو په لاس چرته کیږي زه درد پرسته به په کوم مخ قصیدې لیکمه عابد ملنګه ما نه دغه بکواس چرته کیږي څو شعرونه نور چې یو نظم دی لنډ غوندې کې دی د دې نظم عنوان دی ازادي چې زړه شاعري مې پرېښې دروړه چې بې ګناه چې د ډالرو جنګ کې مرمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې په خپلو وسایلو کې محتاج یم زه لا هغسې اخته د وړو په بیاج یم زه لا هغسې غلام ستا د مزاج یم زه لا هغسې په ویر او احتجاج یم دا د کومو ګناهونو سزا خورمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې پښتون یم له هرې خوا نړنګ یم هم پرنګ یم لوټلی هم اورنګ یم پردو خپلو غورځولی له ګړنګ یم وران تصویر یم د خپل کردار بدرنګ یم چې خپل کور د څوکیدارو نه ساتمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه مونږ به کله د غفلت له خوبه ویښ شو مونږ به کله را خبر په خپل تاریخ شو مونږ به کله د اغیار لپاره تریک شو مونږ به کله په تګ لاره د مریخ شو چې پردی ټوپک په خپلو ګوړمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه امکان نه لري تیارو کې که نور راشي امکان نه لري چې مونږ کې شعور راشي که هر څو مونږ کې سپېڅلی باتور راشي منظور څه کړې که له ګوره منصور راشي خو چې بیا هم خپل قاتل خیرخوا ګڼمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې باطل ته باطل نه وایم باطل یم بیا خو زه خپله د خپل احساس قاتل یم عابد جانه که د حق په شان قلیل یم خو د وخت هر یو نمرود له ابابل یم حقیقت چې څرګند نشي له قلمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه بې ګناه چې د ډالرو جنګ کې مرمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه او دوه شعرونه یو ملګري غوښتنه وکړه لحاظه اوس مې واده کړی دا شعرونه مې پرېښي دي خو دا دوه شعرونه چې صرف دو شعرونه وخت نو ډېر نه ضایع کوم ماښام دی او سفر هم را په غاړه دی چې د ملاقات وخت ومه تېر شومه د هجر شپه ومه طویله شومه پوره 50 یارانې مې وکړې پوره 50 ځله ذلیله شومه ډېره